ثواب لري څوک چې په عرفات باندې وقوف وکوي دا څونه ثواب لري دوی وایي والله كذلك يا رسول الله يقول قسم خدا چې هغه دغه دې موږ په زړه کې راته ووایه پیغمبر علیه السلام ورته وایي وایي 2 رکعاته لمونځ واجب چې په مقام ابراهیم وکوي دغه مسلمان دون اجر لري لکه یو مریی چې له اولاده د اسماعیل علیه السلام ازاد کړي سعی بین صفا و مروه چې وکوي لکه اویا مریجونه دي ابراهیم علیه السلام سره چې له اولادې ازاد کړي کوم مسلمان چې په عرفات باندې ودرېږي الله رب العزت بلا کیف ورسمای دنیا ته راکتېږي ټولې پردې د خدای جل جلاله د نورانیت پردې ایسته کوي علوي نظام د لوړ نظام د ټیټ نظام ملکې ټولې ورته ګوري الله جل جلاله مباحات کوي افتخار کوي وایي وګورئ زما بندګانو ته نفس ورسره شیطان ورسره داسې سرتور سر لټو پکې ماته ولاړ دي شاهدان واوسئ قد غفرت له ما وبخل هر څوک چې دوی د هغو درخواستونه ما کوي سپارښت کوي هغه مې هم ټول وبخل د دوی سیئات مې په حسناتو بدل کړو او دوی ته مې جنت ورکړو مسلمانانو زموږ په ژوند کې تمنا دا ده چې الله راضي کړو که لمونځ کوو که روژه نیسو که حج ته راځو او که جهاد کوو که مو قرباني ورکوئ د دې لپاره چې الله رب العزت راضي شي الله په عرفات کې راضي کېږي مسلمانانو په نن شپه کې راضي کېږي داسې ګورئ دا ډېره عظیمه شپه ده په دغه شپه کې تاسې ذکر وکوئ رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي وایي د ما ذکر او تر ما مقدم د نور انبیا ذکر دا و أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سورة الإخلاص وحديث الكلام عليها قل هو الله دا سلس القرآن فضيلت لري دغه آفات ووایه ذکر کوئ عاجزي کوئ که زړه نه درځي د زړه په شکل ځان جوړوئ ګورئ په ژوند کې بیا دغه تمنا د تاسې پوره شي د څلوېښتو د اویاوو کلو ارمان مو راوړی ده مسلمانانو په ګپو یې مه تېروئ په کلیکونو یې مه تېروئ په مدرسو یې مه تېروئ ډېر مجالس مو کړي دي ډېر ټېلفونونه مو کتلي دي ډېر ډوډۍ ګارو مېلمستیان مو خوړلي دي